زما پټور ورمانو مسي اور غلي دو مولا صاحب چرتا خو تابير بسو مولا صاحب چرتا خو تابير بسو تني برتي وي بسرون مسي اور غلي دو ماشي ميگيو حيوانات پکټي اورس غلي دو ماشي ميگيو حيوانات پکټي اورس غلي دو یو وخت اساس مچو غرون مسي اور غلي دو او بل شي نه وکي وی بل شي دے وکي د پختنو د باغ ماریا رو باغ رسنګ راشي د پختنو د باغ ماریا رو باغ رسنګ راشي چې په بي خبر کې په ګورون وسي اور بلې دو او ای زما د قام مشرا سترګې خو دې ودی نوي ای زما د قام مشرا سترګې خو دې ودی نوي وران دی وا ورانو وسي اور بلې دو چې سپین اختیار ورته ویل نو انجام یې ګورا چې سپین اختیار ورته ویل نو انجام یې ګورا زګمینن په تصویرونو وسي اور بلې دو او وی تیر شوت کوئی پتاش لاس پتاش اخلاص پر سوسکی غټ به وو په دنیا کې لري بیا او وی شپږ میاشتې کار ورو د شپږو تر هاونی و زبیر خان را ایته دالی وی شپږ میاشتې کار ورو د شپږو تر هاونی و کال می تیر کړي و روپیه مو کې ونی دا کوئی مسافر کې خو ملا غړو لګا کوئی مسافر کې خو ملا غړو لګا چې داجی می هم او شوابه یې مو کې ونی دا کوئی مسافر کی خمیدار کا نام نہ کرنا کہ داجی بھی ہم اور جواب ہے میں بجو لے دا او بنا کرنا پتی تو مالیو کر دی تم چیر دا مول دا لاز روڑے او جون دی دا او زان سرمن وا سمتا سر دی کور روڑو زان سرمن وا سمتا سر دی کور روڑو وغلم حد زندگی میں بجو لے دا وے اور مکوا زور مکوا نہ دیکھو وے اور مکوا زور مکوا نہ دیکھو زوی دوار بھی نور مکوا نہ دیکھو وی اور مګو زور مګو نه دی او زړی دوار به نور مګو نه دی او وی دا پر سخت کی پکار راځي وی دا په هر سخت کی پکار راځي او دس غره پر اور مګو نه دی او وی دا نام څه نور نه دوا واخلا او وی دا نام څه نور نه دوا واخلا او ځان ځان کور مګو نه دی او دا بل مګی خیر نه او ما درته ویل چې هر څړي ته مخاندا ما درته ویل چې هر څړي ته مخاندا هڅه چې لاندې در باندې خپل کړي جوړ شو دا درو وجه شو په دې ولا په دې نور مره وکی